استادو گاڑی سال آتو کی رہی گاڑی آلا کھولے مکمل خراب دی موبلین دی داسی بھائی کی سم چرار دے جو خوام داسو کو دالے گوڑی کرنے رہے گیسکٹ والا آلا استاد جی نے وقتی بھائی میری کرنے دو کپا منڈا گیسکٹ رہا استاد جی ماڈل ہوتا ہوا ہے کم یو راڑی استادو گیسکٹ کھولے پا کیوں لگو سنگا اس پاس سامے اوپری کنا گیسکٹ خو صحیح دے خویرہ تو خو سلک وہ نو اس پاس کھو نا بول لگنے میں راڑل پکاری دا کم ماڈل پکار دے چلے کولی گم کنا بس وای دے پکس موٹر را کنا او کا پمنڈا تے تسالے پگورا تے او کا دا سو کا 10 نمبر چا بیرو اس گلو مال نظر او استاد سلف میرا اڑو دا دے چانہ دے نال سڑے 2 نمبر دے در کو تے تا مال زل ہوئی مال کر آ چانہ راڑا چے استاد وزر کمیشن کو دے نو نو لزی الکا دو کا غنا راڑا پمنڈا استادو اگر سلب سے سامے او خوڑو کنا اگر یہ کہ خلان جاؤ شوا کنا سلب خمی ورطاو لگو او دے انجن اگر میں گراری میز دا او استاد اس پاکی گراری دا کم زینا میز شوا دی سر با اس تکاو یرا دا خو بدلتا ملام نشی دا خو بد شوبے نا نارل گوانی او استاد اس با شوبے تا سوک منڈی وی دا سوکا دیدا نیز دے کچا سر ملاوی گی سسوال جواب پیلا کنو نو کرا شیرا پیدا کا دیدا یو کس سر معلومات کو ما کی دیشی ملاوشی اس دا سی کم چشپا شپا او دے کی منور کار سبال خیر دورا دا نا کوئی گاڑی و استاد را دان نا کول سه ز خوام کتب اوس ما تا وای چې دا کور ته بوزي بالکل ریډي دی و دې کې خلا یو می اشکار نورم پاتې دي دور اوس استاد یو شپیل را سره پریدا د حجره تراغه د حجره نسیر دل تراغه لري بی بی له سره دا ګاډ لیدل هم نه دي او دا ډیره بونونه دی بیا بیا ته پوسونه کوي اوس دومره پریدا چې کور ته لړ شو چې غي یو نظر ویني اسی بوزي کده شپې خبر دشوا تاسو بیا کم خدام نه وي یہ بدل تگی چې ما دستر ګړوان دی استاد ورې دل موږ بای پاس اپریشن کړی دی دلته بستا رستر ګړوان دی او پری کې راځي دوم روز بی بی یو وی نی د جوان د مرګ ورې پتا نه لګي ټیک ته بوې زئی او سار وختي بیا را ولې وا استاد زنده باد الا کور ترې کو بی بی ته وای شپ وای ګړ راول نه ایت پاس وته میلو ته اپ کو تم رنګو کو وای رسید میرا شینن بګړ کوښ پکې استاد جی ټیک ته صحیح ده السلام علیکم استاد جی گاڑی مرا است بالکل وعدے مطابق وعلیکم السلام خا گاڑی مرا است او کنا استاد او دا پتا سو تبا پر بات کر دے سم تبا پر بات کر دے کچھ سنگم بوتلے وا قسم را است نو نیتا سو کم دے درو لے اے بار میدان کی ٹھیک شے کنا تا سو بیا یخ کر دے وہ کمنگ تا پتا ہوں مونگ بپے پلاس تنیا چوری وی خمون خوی گنے دے سنے کی وی شابت دا سوکا دا بانر بولا کولا کو زر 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 زان را سو زان دا خو تاسو تبا برباد کرے دے سنگم تبا برباد کرے دے استاد خوچے سنگ دے را کرے وا کسیم واپس را استنو نا یارا مکمل ختم دے تو گورا دی تے گورا دی تے دے گورا پیپ تے گورا دا سدی دی سر ابو استا کاؤ دی تا خوب استو انجن بدلو لواری او نو او راشا کتو دے گے دا خبر بیارا سارا شوا نا سیو کا ارے استاد نہ خدا ما په خیال سا کار خلاص یې دل ګران دی اب بارګنی ترنګو کا را شو دا در اجازه سا سړ تخ لا لا رن سل لا اسنی ولې دل را ولم شابه نار دی لا لا را مې اوس تبر دی السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر علی مبارک شه مبارک شه ګاډه خدا سره ډیر مزه کوي لا دې در باندې جوړ کی نارورا د جولای خاطر کا نور دی ربانه نزاړی راځي سورا جوړ دی با دورا ډیر دی تارا ته وای دی دا ضروري مونږ له سره ګړي دی په کاغذ کې فرق دی 302 دا پر ابي څنګه په 302 دا پر دا هما غ پاک ګړ در کړ څنګه پاک تیرا کړل دی دا پاک ګړ دی استاد نه ولا زمانہ تو کنا مونږ ګجرا غړي او دا سره باندې و مشر ما سره دی غام ک څنګه په 302 دا پر دا هو کله کله مستری ته خیخ پیته به جوړی کار به پکې کې رورا کټک پاک کار مونږ به بسار سترګو کړو
ورور دې خو دغه ای چې بس سارې مونږ په دیکا سټارټ کړو مزرخانې ته راولو او استاد پکې ټول اسکارو کې هم دک استاد را سره بیا په دیکا سټارټ کې کور ته بولو دومره دی صرف شپې له کور ته ځي اراضې دلته تیریږي و دا خو ډېر روغ ګاډی ډېره سپیشل دانه ده نه رورې بس ته ښه داسې وکړه سپیشل دانه واپس بوزه او دغه شوروم شاته نه بالکل مخې ته ودرو دی ای څوک نه بوزي زه وایم د شپې دې بار ولاړې ښه خو مونږ ته خلاص کړه رورې څنګه شوروم ته بوزه داسې له شوروم ګاډی خو نه داسې به وکړې چې دی به واپس بوزي او مونږ له به خپلې پیسې راکړې بس صحیح ده که نه واپس پیدا نه په یو لاکو روپو کې بوزم داسې وکړه بیا دا لاک به مونږ له نغدې راکړې او په دې لاک کې به در باندې مونږ دې دی راکېږو وینې سوې